بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو کتونکو السلام علیکم. امید لرم چې ټول به روغ جوړ یاست. ګرانو کتونکو راځو نن زموږ په مایکروسافټ ورډ کې نوې کلاس دی په میلینګز مینو کې چې مخکې مونږه کلاس انولف اینڈ لیبل باندې خبره وکړه. نیکسٹ کلاس زموږ سره سٹارټ میل مرج. په سٹارټ میل مرج کې مونږ کولی شو چې ډېر یوزفل کمانډ دی او په ډېرو ځایونو کې مونږ ترې استفاده وکړو. نو د سٹارټ میل مرج به زه یو اگزامپل تاسو ته داسې واخلم. مثال یو زه به واخلم د مثال واده چې کوم انوایټیشن کارت وي، صحیح ده. کوم واده کارت چې جوړیږي، ډیزاین کیږي، کوم ټایم چې پکې ورکول کیږي، د مثال د ډوډۍ دپاره کوم ټایم ورکول کیږي، جنج دپاره کوم ټایم ورکول کیږي، نو هغه په ټولو کې تاسو خیالي خبره پکې یوه لیکل شوي چې د چا ته دا خط سینډ کوي، څوک انوایټ کوي، دغه یوه خبره لیکل شي. خو صرف پکې فرق دومره وي چې چاته لیږي صرف د هغې کس نوم پکې بدل وي، نور ټول پروسیجر ټول ټایم هر څه د ټولو دپاره یو شان وي. داسې نه وي چې یو دپاره یو ټایم لیکلی او د بل لپاره بل ټایم لیکلی، نه داسې بالکل ممکنه نه ده. نو د ټولو لپاره ټایم هغه سیم وي، خو چې چاته لیږي د هغې دپاره د هغې صرف نوم مختلف وي. نو دغې کار کول دپاره یعنې د واده چې کوم کارډونه دي یا داسې یو کمپني ده د هغې مختلف امپلایر ته د یو څه انوایټیشن کوي یا څه پارټي ته انوایټ کوي، یا فار ایگزامپل څه ویکیشنز دي یا څه هالیډیز دي، د هغې دپاره دوی خپل امپلایر په لیټر کوي. نو هغه کولی شي چې پر سټارټ میل مرج باندې مونږ ډېر په اسانۍ سره خپل امپلایر ته مونږ خط ولیکو. زه به راشم هسې یو اگزامپل به واخلم. یو مثال زموږ نیم پکار دی، پوسټ پکار دی، POST پوسټ، او بل زموږ سیلري پکار ده. او دا مې پسې نور خط ولیکو چې سر یا ډیر امپلای، او دا مې پسې نورې خبرې ولیکلې. هغه کومه چې ضروري خبره ده هغه به تاسو داسې ټایپ کړئ، او په آخر کې چې تhank you very much داسې اوس خبره مې ولیکل. دې نه بعد سوري دا نیم سره به کلیک وکړئ، را به شي سټارټ میل مرج and then click step by step mail merge wizard. Next, again next, type a new list, create. د create نه بعد کو تاسو وګورئ دې زموږ سره ټایټل، فرست نیم، لاست نیم، کمپنی، ایډرس، لاین 1 لاین 2، سیټي، سټیټ، زیپ، کنټري او وغیره وغیره څومره ډېر زیات راغلي. نو زموږ دې ټول ته ضرورت نشته. we need just name, post and salary. صرف زموږ د دریو فیلډ ته ضرورت دی. نو د دې نور باید دا موږ ختم کو. د دې ختمول دپاره به کسټمایز کالم ته راشي، delete and then click yes. د خپل کیبورډ نه DY کلیک کوئ نو ټول به زموږ سره ډېر زر زر به ختم شي. ها داسې یو کېږي نو ډېر ټایم به والي. DY، D نه مطلب delete، Y نه مطلب yes. هغې نه بعد به ایډ کلیک کوئ. څه به ایډ کوئ؟ یو زما سره نیم دی، اوکې، بیا به ایډ ته راشم، post POST post، اوکې، ایډ، بل مې واخیست salary، اوکې and then اوکې. که تاسو وګورئ هغه ټول ختم شو، صرف زموږ سره دغه درې فیلډ چې کوم زموږ سره انزرټ شو. اوس چاته خط لیکل غواړئ؟ خپله انټري سټارټ کړه، علي، ټیچر، سیلري، خان، ډاکټر، سیلري، سمی، ټیچر، سیلري، روح، پولیس، سیلري، ضیا، ټیچر، سیلري، نصرالدین، دا هم زموږ سره ټیچر شو، دا سیلري، قیام الدین، ډاکټر، سیلري. نو په دغه شکل سره څومره کسانو ته چې تاسو لیټر کول غواړئ د هغه په دغه شکل سره به د هغوی انټري تاسو وکړئ. لاندې چې کله نیکسټ کالم تاسو را کوزیږئ نو د خپل کیبورډ نه ټیب بټن کلیک کوئ، دا په خپله لاندې را کوزیږي. دې نه بعد به اوکې کوئ، او همداشان د اوکې نه بعد تاسو ته وایي چې دغه فایل تاسو سیو کړئ. زه دې له نوم ورکړم ډیټا ENP په نوم باندې ما دا سیو کړو. د سیو نه بعد تاسو دا خبره کوي چې دومره کسانو ته به دا خط لیکل کېږي. که نه غواړئ دی نه ته چې کاپ لرئ که دا کسانو ته به خط نه لیکل کېږي، خو نه څو فلحال ټول غواړم. and then اوکې. د اوکې نه بعد به د نیم سره کلیک شوی دی، زه به لږ سپیس ورکړم او انزرټ مرج فیلډ ته به راشم او نیم به کلیک کړم. همداشان پوسټ ته به راشم، سپیس به ورکړم، انزرټ مرج فیلډ ان پوسټ، then salary space insert merge field salary،
په دغه شکل سره به خپل نیم سره پوسټ سره به هغې ریلیټډ چې کوم فیلډ هغه به تاسو انسرټ کړئ. دې نه بعد هایلایټ فیلډ دا مطلب دی چې دا کوم فیلډونه چې ما انسرټ کړي دي دا چېرته دي. جسټ کلیک دا موږ انسرټ کړي دي. ته وګوره د هایلایټ فیلډ کار. دې نه بعد دویم چې آیا دا نومونه دلته کې په ترتیب دي که نه، آیا څنګه ښکاري، نو پریویو ریزلټ وګورئ قیام الدین ډاکټر په شکل یې تاسو سره شو کوي. که دوی ورته څه چینجز کوي نو کولی شي. دویم چې نه دې پسې نیکسټ ریکارډ ته وګورئ چې هغه څنګه دی. او سوري دا زموږ سره لاست ریکارډ دی. زه به بل پسې راشم. نصرالدین ضیا روح سمی خان. بالکل صحیح. نه یار صرف اخرنی او اولنی ریکارډ راته وښیه. لاست ریکارډ فرست ریکارډ لاست ریکارډ فرست ریکارډ په دغه شکل سره کولی شي. and then finish and merge, edit individual document and then click OK. دو کې نه بعد تاسو وګورئ علي ټیچر سیلری ماقه خط دی، خان ته وګوره ماغه خط دی، خو صرف خط ماغه یو دی، خو چې چاته لګو صرف د هغې نوم د هغې ټول اډرس هغه معلومات پکې مونږه انسرټ کړي. دا زموږ سره په میلینګ کې د سټارټ میلینګ کار. امید لرم چې په دې باندې به پوه شوي. په دغه شکل سره تاسو کولی شئ چې مختلفو کارونو لپاره استعمال کړئ. دا به زه کلوز کړم. ښه همداشان راځو بل په میلینګ کې دی زموږ سره سلیکټ ریسیپینټ ټایپ ا نیو لیست. که تاسو خیال شي دغه موږ څومره اوږد پروسس وکړو، اوس د دغې پروسس لنډه طریقه تاسو یاده کړئ. ټایپ نیو لیست ورې څومره زر هغه ځای ته راورسېدو، دغه نیکسټ نه موږ اوزګار شولو. اوس دلته کې ټایپ ا نیو لیست خبره ختم. اوس راشي دا فیلډونه ختم. زړه خبره ده کسټمایز کالم ډیلیټ یس شارټ کی زموږ سره ډي وای ډي نه مطلب ډیلیټ، وای نه مطلب یس. بیا به ایډ کې سیټ کول غواړي. زما صرف پکار دی نیم د ایډ دپاره شارټ کی د ای د خپل کیبورډ نه کلیک کړئ او بل به زه واخلم پوسټ. اوکې دین اوکې. ټول فیلډونه ختم. صرف د پاتې شول علي ټیچر خان ټیچر سمی ټیچر روح ډاکټر سمی ډاکټر ضیا ډاکټر روح ټیچر په دغه شکل سره تاسو ختم. ما ټول زیاتره یو شان مې ولیکل and then click OK. نو اوکې نه بیا ما هغه زړه خبره ده ته ما ولیکل چې ډیټا 1 په نوم باندې ما دا سیو نه بعد ما ته وایي دا به زه له ایټالیک نه لرې کړم. نور مخه زوړ پروسیجر دی. انسرټ مرج فیلډ نیم او دې نه بعد پوسټ. نور لا چې په خپلو کې چې ډیر سر hope you will be fine and have a great time. Thank you very much. اس مثال یو سمې ولیکو. صحیح ده. دې نه بعد نور مخه زړې خبرې دي. پریویو نیکسټ هغه یو حساب دی. نو راشه edit individual document and then click OK. مخکې کسانو ته خط ولیکلو څونه کسانو لپاره چې ما انټر کړې وه. دا زموږ سره په سلیکټ ریسیپینټ کې د ټایپ ا نیو لیست کا. بل دی زموږ سره یوز ایگزیسټینګ لیست. زه به دا کلوز کړم. د یوز ایگزیسټینګ لیست کار څه دی؟ اوس که ستاسو خیال دغه ډیټا ما سیو کړه، غواړم چې دغه ډیټا نه زه استفادې کولو سره زه دغه راواخلم او د دغې نه تیار کسانو لپاره یو بل خط لیکل غواړم. یعنې ډیټا ما سره یو ځل نه سیو شوه. څومره امپلایر دي زما سره، څومره کسان زما سره په ډیوټۍ باندې دي، د هغوی ټوله ډیټا ما په دغه شکل سره سیو کړه. اوس داسې نیکسټ ویکیشن نیکسټ انوایټیشن راځي خو امپلایر همدغه دي. غواړم چې دوی لپاره یو نوی لیټر زه دوی ته وکړم. نو زه به راشم سلیکټ ریسیپینټ یوز ایگزیسټینګ لیست. چاته خط کول غواړي، کومه ډیټا دی پکار ده، کوم امپلایر دی پکار دی، ډیټا ای ام پی می پکار ده. and then click اوپن. د اوپن نوار بس چل وکړي. نور مقه بیا جوړ حساب دی. الریډي ار څه انټرو لمون کړی ده. زه به سره نور چې کومه نوی لیټر لیکم د هغې خبره به زه دوی ته ولیکم. لیکلو سره هغې نه بعد به راشي edit individual document. individual معنی ده جدا جدا، بیل بیل، جلا جلا. نو individual document and then click OK. نو هغه نه څونه امپلایر چې زموږ سره په هغې فایل کې سیو هغې ټول لپاره لیټر تیار شو. نو په دغه شکل سره تاسو د دې نه هم یوز ایگزیسټینګ لیست هم استعمالولی شي. راځو بل کار ته. دا به زه هم کلوز کړم.
کلوز. اوس فار ایگزامپل څه چلو شو، نوی فایل مې کولاو کو، میلینګ مینو ته رالم، دغه ایگزیسټنګ لیست ما کولاو کو، ای ام پی والا لیست کولاو شو زما سره. هو اوس په دې کې داسې کسان دي چې نه غواړو موږ هغوی ته لیټر وکړو، یعنې په دغه موجوده ایگزیسټنګ ریکارډ کې به موږ څنګه ایډیټینګ کوو. هغه کسان چې زه غواړم چې د هغوی ریکارډ زما سره هغوی دپاره زه لیټر نه لیکم، نو هغوی به زه د دې نه څنګه لرې کوم. نو را به شي یوز ایگزیسټنګ لیست سره به دا فایل کولاو کې، بیا به راشي ایډیټ ریسیپینټ لیست، په دې باندې به یو کلیک وکړئ. د کلیک کول نه بعد به راشي چاته خط لیږل نه غواړئ، او اخرنی چې کوم قیام الدین نصرالدین دې دوه کسان یو څو به نور هم لرې کړم، علي ته لرې کړه او ضیا ته لرې کړه، بس صرف دریو کسانو ته مې خط پکار دی او د نور یو ته مې خط نه دی پکار. اوکې بیا مقدره خبره ده نیم پوسټ سیلري او دا پسې نور هغه خبره څه امپورټ څه ګول تاسو څه خبرې هغه به ورته بیا ټایپ کړي. نور مخه بیا edit and finish and merge edit individual document and then click OK. دا وګورئ 1 2 3 نو ریکارډ نشته، ولې چې هلته په خپل لیست کې ما ایډیټ وکړو. دا زموږ سره د ایډیټ ریسیپینټ کار. امید لرم چې په میل مرج باندې به پوه شوي چې نیکسټ زموږ کوم ټاپک دی هغه دی زموږ سره ایډرس بلاک او ګریټینګ لاین. انشاءالله په دې کې به زموږ بیا سره ملاقات کېږي. اوس درنه اجازت غواړو. د الله په امان.